ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم مسلمانان ورونو دغا دنیا چکل اللہ تعالی پیدا کړه او بیا آدم علیہ الصلات والسلام پیدا کولو فرشتو ته وی چې انی جاعل فی الارض خلیفہ زدی دنیا کې خپل نائب او خپل ایجنٹ پیدا کوم او تاسو ته دا معلومه ده اکثر تاسو کې تعلیم یافته خلق دی چې ایجنٹ دی یو کمپنی هغه ته کمپنی یو سرکل او یو دایره راخی او هغه ته د هغه اختیارات او طریقه کار دواړه وروخی او ورته وی د دې دایرې نه و بهر نه وځي او خپل عمل به دې دایره کې دننه دننه کې د دې کمپنۍ د فائدې لپاره اوس دغه ایجنټ چې څو پورې دغه دایره کې دننه دننه دغه کار کوي نو تر هغې پورې کمپنی او باس ته هم خوشحالی او که بل فرض دی یا کوتاهی وکړي او یا د دې پولې نه او د دې سرکل او دایرې نه واوړي نو بیا دغه باس او مشر او کمپنی ته جواب طلبي کوي او که کمپنی ته نقصان رسولی نو هغه کمپنی ولا سزا هم ورکوي یا د خلاف کیس هم کوي اوس مونږ په حیث د انسان دا الله تعالی ایجنټان یو او د ایجنټ کاروم دغه دی چې الله ته به ګوري چې د مونږ ته کومه دایره راښکلې ده او څه احکام هغې مونږ ته متوجه کړي دي نو په دې کې کوتاهي هم جرم دی او د دې دایرې نه بهر وتل هم جرم دی او تاسو ته به یو مثال درکم اوس خو ارټونه ختم شو پخوا به ارټ باندې غویه ګرځېده او اوبه به یې رایستې نو مونږ هم هغه ته یو دایره راښکلې وه چې تاسو به ورته پیړ وي او دې دپاره چې دی دې پیړ نه ونځي نو دې غاړې ته به هم یو پړی والا اچولی و هغه منځني لرګي سره به هم تړلی و چې هغې ته به یې غړوندې وې د دې دواړو څیزونو حاصل دا و چې دا غویې پابند ردي چې دی به دې دایره کې دننه ګرځي نو که نه به ګرځېده اوبه درېده نو یا به ورته تا د پټي نه کوم ځای چې رمبي باندې به دې اوباړو نو یا به ورته هی وي هغه به روان شو او که بیا به هم نو یو لخته به دې راواستم لاره به دې راواچول ځکه د کوتاهي کوله او که دغه غویې کله دا غړوندې داسې والې وې او شلولې وې او کوشش یې کړی وې چې دې د دې پیړ د دایرې نه بهر وځي نو خپل سر به یې خوړلی و الټه و په دې کوی کې پروت و بس به عین هی داسې وای مونږ ارټی غویان یو د خدای نو دغه ارټی غویان نه خو به دی ادریږي ګرځي به تسلسل سره او نمبر دویم دا چې دوی به دغه پیړ نه او دغه دایرې نه بهر نه وځي علامه فرمایي چې گو فکر خدا دار سے روشن ہے زمانہ ولی آزادی افکار ہے ابلیس کی ایجاد اس مونگا دا آزادہ زمانہ کیوں سیگو او خدای دا شیطان پس دویم نمبر جون دے ساتھی دا دے مرگلی چینی ہو دے دا ٹیلیفون دا شیطان پس دے نمبر دے بلکہ ما ورتا ہوئی ما دا اس دا شیطان نے لگوڑان دے شوے دے دے زمونگا دا بچو دا عزت جنازے ہوئے ستے دے دا معزز خلقو گرانے تباہ و برباد کرے اولی اس ٹکنالوجی دا تم خنشی تر نیولے ٹکنالوجی خوچی اوزل اگزیسنس کرالا دا بروان ہے زکر دار دنیا نظام پہ یو خط مستقیم روان دے او چې فقط مستقیم را روانې پای کې یو ټرن نی بس نیغ به ځې په مخه اوس مونږ د دې وجې ماضي یادو یاره ښه وخت و حجرې آبادې وي ښه وخت و مشران به پکې ناست و سړي به ترې څه واورېدل صحیح اوس دا په خط مستقیم کې دا یو شی ده چې روان و اوس چې کوم ځای ته رسېدلی هغې نه په مخ کې به ځې په شا را تلل نشته بس حجرې لاړې نو چې لاړې لاړې عزیزانو اوس ته به سکې انسان په دې مکلف دی چې په معروضي حالاتو کې به دې شیونه چینلایز کوي لکه د سیلاب اوبه راشي نو هغې ته مخ خو نه شي نیولی نه ورته دیوال تړلی شي او که تاسو دې خپل خر ته په شکال کې دیوال وټول کړی به تباه برباد کړئ صحیح ده نو ته صرف دا کولی شي چې هغې ته غاړو ته پیچنووې
او اغا چینلائز کی چی پا آسانائی بانے دک کرنگی ور تیرے کی چی دیکلی تاو آبادی تا نقصان اون رسی لیکن در سلاب و بم ملمنی اتا دا پختو کی وای چی کم ملمن خلاسے گی نا بس دیر دیر ورطا خاندہ نو خاندہ دا چی بس در والا ڈوڑای راڑا ورطا ملمن دا بستران دا دا کٹی دا فلان یعنی پا چینلے کے چی سبا سار وقتی رخصت سی محترم مرونو نو عرض میں کو رتاس خدمت کی دا مثالو تاس دا دیر پار در کم چی دا خبر استاسو دی عقل ترا نزدی سی عزیزانو منگ انسانان دا دا اللہ تعالی ایجنٹان او دا اللہ نائبان یو او دا دی دنیا نظام چلو لو دا پارا اللہ تعالی دے انسان کی دو ایلیمنٹس او دو عناصر پیدا کری دی یو عنصر تا وی دیزائر یا ویمز شہوت یا خواہش او دویم عنصر تا وی انٹیلیکٹ مائنڈ یا منٹالیٹی یا عقل او دا دوارا دا بالکل دیو بالمخالف ذکر چی دا خواہش غواری چی تانا زناور جوڑ دی زناور سکی یو بل پخ کروی زناور سکی یو بل بانی چک لگی زناور سکی یو بل بانی لتی وی زناور سکی دیو بل وخش لی نو شاہ خواہشات آخو تانا دغا شے منگم دغا کار شروع کرده دی دا زناورو نکم نیو اللہ تعالی دی رحمو کی زمان پا حلال حرام سکارشتا لگ زور سر بس خون لخو دی پایی کد خری کد سپایی چا سر ند مرک فکر شتا چا سر ند خدای فکر شتا چا سر ند آخرت فکر شتا چا سر ند احتساب فکر شتا عبداللہ بن عمر صاحب رضی اللہ تعالی عنہ دا حضرت عمر بچے دے او دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیر محب و عاشق صحابی دے یعنی زمرا عاشق صحابی کہ پیغمبر علیہ السلام سر و پلار روانو نکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پلار کر دا سے قتل دا بزان سر خبر نوٹ چی دی دا نبی علیہ السلام دا سے قتل چی پلار بروانو دا گرمائے موسم بو چرتا او بوبوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام با لپ مبارک کی رواست او بوبے اس گلی دا بزان سر نوٹ چی دی چینی نبی علیہ السلام او بس کلی وی نو دیکھو دو واور موسم کیوں پا غلار روانو چینی لبتو او اغی نبی علیہ پر اڈکو اللہ اس کلے دے دنے شاگر دے رسی نافے تاسو اکثر خلقو بحج عمرہ کری بقی کی چلار شئی امام مالک دے شاگر دے امام ابو حنیفہ دے شاگر دے امام نافے دمرا لوی سڑے دے او دا حبشی دے درنگ تک تور دے وقتے تک تور دی او غٹی غٹی شنڈی دی تاسو حبشیان او ابیسینین پی جنے افریقنیان صحیح او چکل اللہ تعالی دا علم او دا تقوا او دا کردار پا دولت مزین کرے دے نو اسمائی نم واغست زغوارم چی سر دا اغا نم تا ٹھیک لگ تا تمرا لوی سڑے دے او دبین لوی معلومی گی چر چاو استاد دے ما استاد امام دے امام ابو حنیفہ او دا چاو استاد دے دا امام مالک رحمہم اللہ دے او امام مالک دا دوارا دا یو زیب بقی کی دفن دی دکہ امام مالک کی وفات تنیر دیش دا چاورتے حضرت ستا قبر کم زائے کی جوڑ کو ورتے زما دا استاس پوتے جوڑ کئی او ایک گورا ما استاس تر بالکل برابر پڑے ولکی ما چوئی زد استاد دا خبو برابر زما سر با دا خبو سر برابر کس امام مالک سر دا دا امام نافی خبو سر برابر دے عزیزانو ادب مونگ نقاط شا دا پلار ادب شا دک دور سر بائی دا مشر رود ادب شا نشتا دا اسی سپنگیری ادب شا اللہ تعالی دے رحمو کیا زمانا و ما مرگرو تووی ما زمون دا کل خود دا علاقہ تولا خوا زمون دا کل خو مائدیر خو زبا کل پلار را روانو زخیو ادنا طالب سڑیم خو مائدان او جوانان کچا با سگرٹس کو زر بیشا تا کرده سی یا به فوری نالای تو غردو شاید کی اسم کئی و آداب رخصتی او چی آداب رخصت شی نو انسان کی و حیوان کی اس فرق نیستا بلکہ دا انسان بیا دا حیوان دا بدتری ابو جال نمتا سوری دلے دغا ابو جال دا نبی علیہ السلام سخترین دشمن دغا ابو جال دا پیغمبر علیہ السلام دا وین در پی او دا غد نفس او دا جان در پی حالانکہ تری حیثیت و سر دا انسان احترام کی گی پا معاشرہ کی نمبر اول دیر خیستی نو خلق ورطا دا احترام پا نظر گوری نمبر دویم دیر مالداری نو خلق ورطا دا احترام پا نظر گوری نمبر دریم تکی سکمالی دیر لوی ڈاکٹر وی دیر لوی انجینئر وی دیر لوی عالم وی نو خلق ورطا دا احترام پا نظر بانی گوری و سبو جال کی دا دری وانا دنیاوی کمالات موجود خیستا خود دے دم رو چی پا ناشتا خلقو بسیر دے بورتا قتل مالدار دم رو چی روم او فارس دوارو سر دا ایکسپورٹ امپورٹ بزنس ہو او کمال داو چې د به کله کومه فیصله وکړه هغه فیصله به د دنیا په بل عدالت کې په خپله تیاره کې نه چیلنج کېده او د دې وجې نوم به دی خو د لقب ورکړ او نک نیم سردار ابو الحکم چې دا ابو الحکم دی مین فادر اف جسټس چې دا د ججانو پلار دی د دې فیصله باندې بیا اپیل نه کیږي عزیزانو او چې کله انسان نشه او انسانیت خپل نه کړ
د نبی علیه الصلاه والسلام دعوت ته سر ټیټ نک نو توسم قران او رسول انعام کې ابو جهل او داغه متعلق وي اولایک کل انعام بل هم ازل و اولایک هم الغافلون چې منصور شیخ سبب الله تعالی وایي چې د ابو جهل خو به لکه خر دې ټیټونه چي اولایک کل انعام بل هم ازل الله تعالی وایي دا د زناور زامن دي بلکې دا د زناورانو نه هم لاندې دي استاد ته چا ویل چې د ابو جهل لکه شی وو ځکه ورته خدای زناور وي لکه نه وا په شکل صورت خلقو نه زیات خیسته سړی وو خو کردار د انسانانو ناظرانو انسان په دې شکل نه انسان کیږي ما جو به بیان کوم وي ما دې خو ګورې پیغمبران دې لپاره نور اغلی چې شابه منځونه وکړي او شابه روزه ونیسي او له شابه عمره لاړ شي او شابه حج لاړ شي ا د پیر پر ورځ روزه ونیسي او د نه د زیارت پر ورځ روزه ونیسي نور چې سحر امې ته دې خو خینا غوا دا مونږ ځان له دوه کول او کوشش کو چې خدای له موږ دوه کول عزیزانو بنیادی خبره دارا چې ته انسان شوی یې کنه انسان شوی دلته ډوم به ته پوس د انسانیت کی د ربوبیت معنا دا ده چې تا خدای په حیثیت د حاکم نوزان دی په حیثیت د بنده منلې کنه نه منلې صحیح اری او سره د خدای په مقام ولاړ دی اری او سره د ربوبیت دا وی ته تیار دی ما مرګرو ته مې موږ ته یو جمله وایو چې ایکسپټ یور سیلف پل ځان قبول کا ایکسپټ یور سیلف پل دې سره دنیا نه ځان ټول برابر شي او زه چې سورایم یو لیستم نو باید ته دا و چې لیستم کوسو کوی چې ته وګوتہ پیسې وای نه زور ته ته درو وای بس دغه یو لیشم او نه مونږ په خپل دا وکړو کوم یو لیش نه ځان نه پینځلې شته دا سم پوندو کې کوم ورته په پنجو کې کوم ورته بس دا یو لوی عذاب دی دې استکبار دنیا ته واغلا صحیح اوس ما او تا چې دا په کمپټیشن کې لګیا یو حلال او حرام سر امتیاز نشتا واړو څنګه طریقې سره به دې سړی نه ما بل دې وکړ تاسو پوس کوم هغه څنګه دی وې بس دې نور خو خبره وای چې سو کوړته وای چې پلانې دوره پیسې وګټلې پاغه ته براش دی انا بیا ګولې خو ډیر ټنشن نو ما دا خو په ویلو عذاب اخته الله تعالی دې رحم وکړي نبی علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث کې فرمای ان فی ما اوحى الله الی داوود علیه الصلاۃ والسلام من لم یرضى برضائی ولم یصبر علی بلائی ولم یقنع علی غطائی فلیخذ من تحت سمائی ولیتخذ له ربا سوائی عزیزانو نبی علیہ الصلات والسلام داؤد تا اللہ تعالی وہ کڑے وا چې څوک زما پر رضا راضی نه دی او زما په ورکړی مصیبت صابر نه دی او زما په ورکړی شی باندې سترګې نه دی مړې دا درې فیصلې دي څوک چې زما پر رضا راضی نه دی څوک زما په مصیبت صابر نه دی څوک زما په ورکړه باندې سترګې مړې نه دی الله تعالی مونږ له ترټ را کوي تاسو ګورئ کنه حکومت یو ترټ ورکړی چې افغانان دي ژوند صحیح نو راوس کوم ته یو باسي هم ته صحیح شو او مونږه د خدای واسطه یې افغانان سره دښمنی ده صحیح اوس مونږه ځان ځان له خوشالي وو مونږه وګین لا ټول مصیبت دی راوس کړی عزیزانو دا مصیبت تابانه د خپل کردار د وجه راغلی دا حدیث کی راضی نبی علیہ الصلات والسلام فرمای چې ماته الله اوې چې د خلکو ته وای چې لا تشغلوا انفسکم بالدعاء علیهم واشغلوا انفسکم بالتضرع الیه کی اکفیکم ملوککم په دې ملک د چا حکومت تیر شه د جرنیلانو صحیح په دې ملک د چا حکومت تیر شه د خزو په دې ملک د چا حکومت تیر شه د سړو تاسو خیر پیدا کړ پکې د زور سره وای نو چې رقم یو حکومت راځي مونږ وای دعا او کډیر ظالم باندې خدای دې ته باقی نو صحیح نو چې هغه مخکې راشي نو بیا موږ یې راوالي نو الله تعالی وای زکه چې ستا چینل غلط دی ستا لاین غلط دی دې ته بد دعا مکو ردنه بعد بتا باندې بدتر راځي خو ما ته لاین برابر کما سره کنکشن ټیک کا کې اکثیتکم ملوککم چې دې مصیبتون لګ خلاص کړم نو موږ امریکا کې موږ یو جمله وایو بیک ټو بیسکس بیک مونږ را بیک ټو دی بیسکس چې واپس بیسکس ته لاړ شه واپس بنیاد ته روټ ته جړ ته لاړ شه اوس جړ سره الله سره تعلق و معزز ته زمانه میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تارے کے قران ہو کر علامہ د حضور د صحابه در حضور اسلام صحابه حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ فرمائل مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ درس کی بے ماچ بر صحابه دا احادیثو کے آثارو کے ذکر کتو نو کلم میں ذہن کی خدشہ پیدا ہوا بے ما بوی کہ دا کار کو عام انسانان نشی کولے چه دی د سکل جوړو کو د فولاد جوړو کو د اوس پن جوړو دا تمره مضبوط خلق دا د سټیل جوړو کده فولاد جوړو کده اوس پن جوړو وی چې کله خپل شیخ حضرت شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنی وکته وی هغه چې کم جد جوړ کو سم رسخ سړیو وی ما وی دا خو بیا له سو کال پیر شوی دی او شیخ په خپل ځان ته وی چې صحابه او خاک پایم د خپل خاورې وی ما کده دا کولی صحابه به دینم زیات کړي خو مونته کتابونو کې راځي دلی
اوس دغه صحابه علامه تعریف کین او تعریف نه بعد ہوئے چر دوی تعریف قدی غرض میں کیا بتاؤں تم کو وہ سہرا نشی کیا دے بتا تا سو ام چر اغه سہرا سپین شگی دا صحاج عمرے نہ ہوتی دی بری بری سو کو بتلی ہاں تم سپین شگی کتلی سپین شگی دی نا غوی چر غرض میں کیا بتاؤں تم کو وہ سہرا نشی کیا دے جہاں بینو جہاں بانو جہاں گیرو جہاں دارا غوی کیا صحابہ اصل اوس پنی جوڑ خلق نو اجہان پین دا غی درس نظرو ای بد خیر پن نظر بانے قتل زمونګه نه کده منګه کو نه جوړ کی سګل په خپل سر باندې څنګه پکې دم چې دا پیسې زما شیو دې ته محروم شي غرض میں کیا بتاؤں تم کو وہ سہرا نشی کیا تے جہاں بینو جہاں بانو جہاں گیرو جہاں نارا دا خلقو چې دوی نظر دور رسو بلکہ زکل کلا ہوا پم صحابہ یو لاک تلیر زرا کمو بیش دا مسلمانانو د محمد رسول الله د وجه صلی الله علیه وسلم خدا ما او تا چنه خدای پیغمبر پیجنو تر د صحابه د وجه پیجنو موږ دا غي احسان دي کړي تاسو ګورئ موجوده دور کې امریکا هم د چین د قرضې لاندې ده په کربونو روپۍ 37 کرب قرضې ده په امریکا باندې معاشي قوت ده خلاص یعنی هغه ورته اکنامیکل لاین وای صحیح دا معاشی شیر دے پٹول دنیا خپل پنجا چولے دا دنیا کی چھ کم زائی یورپ کی کم امریکہ کی کم زائی چھ کم بازار تا چیز بازار پسر ڈکتے میڈن میڈن چائنا نو معیشت مارے او نن خود دنیا ٹولے پو معیشت مارے روانا دا عزیزانو او زین خود دمر تیز دے چھ معاشی طور اگئی دنیا کنٹرول کردی لکہ دزمری پی پنجا ہی خیرا او چھ الہامی دین ور سر نشتا دا اللہ تعلیم ور سر نشتا سپی اگئی خوری بندران اگئی خوری ماران اغی خوری سندقان اغی خوری اوریتای یوم نه سندق چورتا ملاو شی غرط غزیر پا شکال که چه لانگ جمپ ہوئی نو بس دغا سی روالی لگ پا پتون بانه کار کئی نو پا پتون دا سی ہوئی دغا سی خدای دوار باچی سر دا کل موی خوری وجا زکا چه الهامی دین ور سر نیش دا الحمدللہ وائی چه محمد رسول اللہ سر لگی دلی یه نی تاسو مان سپی پیشوگان خورل تاسو هم چندخان او چنجی خورل التا چه دا پا شکال که باران ماران شین دا چنجی راوزی بس دغا سی غنڈی ونڈی ادا سے پرکی بھائی کیا چھے دغس کچا کچا ہوئی عزیزانو دے بندر لا دا سر وئی پس اٹک پانے نولتے رن دکی نلان دے وقتے خانہ کی خی نغے کے غمازگا او وینا او ہر چھ وینا آغا کے ٹک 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 نگیم پا آغا لوخی کی خی دری سلور رجے نہیں کی چنجی ہوشی نو چھے آغا چنجی ہوشی بس تو مونے ترکا ورطا لگے لگے ہوگے ورطا وروا چاہی غپا کی وروا چاہی دیا پڑی اور غیر پارا بیا دعوت ورکی وہ انہوں سپیشل ڈش دے زوم وانا جتا سلامي او دل در سپیشل والحمد لله وای چې محمد رسول الله امت یان صلی الله علیه وسلم دا سړی او دې سړی دنیا ته سړی توب دې انسان دنیا ته انسانیت وو دې سړی انسانان د خرطوب نه روزنه وو خو عزیزانو اوس د سر ربط پیدا کول دا انسانیت خپلول دي ځان انسان جوړول دي آدمیت کا غرض یو هندو شاعر وای کہ آدمیت کا غرض ساما مہیا کر دیا ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا پنڈت ہری چند اختر ہندو دے دیندوان مولا دے صحیح جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے یعنی دا محمد مقام دا سرے صلی اللہ علیہ وسلم صرف زاوتائیں نہ منو دول دنیا ہے منی دا سوچی اور پسیل گیا شی دے منی دل زور ور کئی خود دشمنی دا ور سرا اور تو مطلب نشتا کم لے چی خوبی گی ساگر دا بیسرے زور ور کئی کنو ور کئی صحیح تو دے دوی له زور ور کوي دا شخصیت نو دی جاهی رضا کارو کا فردا کا او مای مای منګه مسلمانان ک ډور ډیر بے غیرت شو که سو خدای ته کنزلو کینو منګه ډور نه پی غوسه کیو او محمد رسول الله ته شو په کوب نظر کو چې منګه اوس مخافی کړي او وجه دارا چې دا زمونږ مرکز دی ما خو تاسو ته ارټ مثال درکه امیاس کې لرګې چې ولاړی ته سو یو سنمونه مونږ نه ير شو بلکې زړه زامنو ته کړه کړه داغي نقشې جوړوم وام چې دا خپل ټول کلچر مې اسلافو واقف وي نو ورته هم دې ته کنجن وي دې ته جن چلن وای او دیتا دا وای او دیتا دا وای دیتا ازما یو زیه داغه دا شوک ته چراشی د تن چرته شاکر زړی کټوای مټوای ګوډی زړی کټوای زړه رنگیو زړی سنگایا اوګه زمو یو کمره دا ډک کړی اټو چې چرته سمون کې غیل ته ډکړی نغه بیا مار ته پوز کې دی ته سوای نظر ته دی سپرخه وای و وای دی ته سوای نظر ته دی ته پیوند وای او وای دی ته سوای دی ته تیر وای وای دی ته سوای دی ته کند وای صحیح تاسو هم دا نمونه درځي صحیح
اللہ تعالیٰ فرمائی کہ قل ہی للذین آمنوا قل ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصتا لهم یوم القیامة. اللہ تعالیٰ وہی دی دنیا کی دا عرص کی میں پیدا کری دی ندا میں پیدا کری دی اہل ایمان دا پارا چا دا پارا اہل ایمان لکہ تاسو دوستان اللہ دعوت ورکے چرگان ور تروس را روز کئی وہ خادمان بولی چیئے پکے مفت کی خوراک ہوئی سیاہ چھو بکر دائی نگی بیاو کنی کوئی نخوری نا اللہ تعالیٰ وی چی دا ایمان والا دا زمان ملمانوی دا عرص ما دیل تیار کری دی دا کافران خو خادمان خو نی دی دا دی دا وجہ خوراک کئی مونگ نا پیئی کبزاو کرا او دا غی وجہ دارا چی مونگ خپل زانو نا پیجن دا مونگ خپل زان پا عزتو نا ساتو اس ما سر تا علماء ناستو ما غی تا محسو پوری چی مولا دا خپل علم پا خپل قدر نا دکلے در غی پوری عوام بلکل قدر نا دکلے نا مولا زان بیزتا مولا دغه دین بی عزت کړه مولا دغه دغه علم بی عزت کړه خلک یې ولې قدر و منزلت کی تا هغه د اسلافو د خپل مشرانو کردار واپس واخلا چې دا خلک بیا ستا لاس کولای نو محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې ایجنټ او نائب او نماینده دغه کار څه دی د مالک اشارو ته قتل د مالک سترګو ته قتل دغه حکم ته قتل دغه ډایرکشن ته قتل دغه هدایاتو ته قتل چې دې په څه خوشحالي صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایوب نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر کو تکتل تو حضور علیہ الصلوۃ حضرت ابن مسعود سے وہی رضی اللہ تعالی عنہ چې مونږ داسې پلار اتنه یو باغ کې کیناست او اتفاقا د باغ مالک مونږ سره اوس لفظ صحابہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سره اسې وی د آرام د پاره د کجورو باغ کیناست مدینه منوره کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام داسې غونی تو قتل ناغه کې ګچ زړندوا کجورو ګچ زړندوا نبی علیہ الصلوۃ والسلام صرف دا وے دا خو زیڑی شوی دا خو زیڑی شوی دی بس وے ما زین کی راج دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواہش تے چہرہ کجو رو میں بس ما لنگا سر اخل بسم اللہ الرحمن الرحیم نری نرج کے بدن نو صحیح بس وے کمن دور ختم حضور علیہ الصلوۃ والسلام تا ا کجو رو گراو شو پر ختم کی خودی وے ما تے وے اپنا مسعود بارک اللہ فیک و فی علم خدای نے صاف علم کی خیر برکت واسے نو سم چې مونږ د فقہی مسلې فیصله کوو نو مونږ ابن مسعود ته پوښتنه کوي چې هغه څه وایي ځکه حضور علیه السلام دا یو ډیر غریب سړی و د بدن نه داسې نحیف و نظار بلکې داسې وایي دا ډوکې یو ډانچه وه دا ډوکې یو ډانچه وه چې دا کجورې ته خطه نو دا لنګې لږ اوچت شو دا پانډه ښکاره شو نو غوښه مخه هېڅ نه وه ورسره نو یو صحابي ووې وی والله انه لضعیف قسم دی دی خو ډېر کمزور را پرینوځي کنی دا ډوکې بیا ټول مات شي وی قسم دے خو ډیر کمزور نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته دا شو قتل وی والله انه لقوی عند الله د دې ایمان چې څومره مضبوط ته چا ایمان څومره مضبوط نه کړي ابن مسعود ایمان چې مضبوط دی الله دې زمونږ ایمان مضبوط کړي نمار کو چې عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ هغه د حضور علیہ السلام دومره متبع چې په هغه ځای کې واورم ورې دې سخ یخنی بو هغه بیا حضرت نافع وی زور سره ما شیخ استاد وی ما شیخ تاسو په دې یخ موسم کې تګی شو وی ماته نه افیر څنګه نیم نبی علیہ السلام سره په دې لار ته مغل په دغه شانو غوس کړی سو پورم چې دې اتباع دا انداز نه خپل کړی تر هغه پورې کامیابی نشتا صحیح استاد سو به خپل کې استاد مولیا مولیان پټکی وای بای مولای سر مولیان پټکی نه وای دای په نماته بل دی مولای سر وای وی تاسو پټکی وای ډیر زور کوی دا پټکی وی لازم ای سره نو ما ورته پر تو خوم لازم ای سره ده شرحان خو کته جنگی واچې شو کو پیره پک پک لکه تاسو ته تیو پک کولا ناغه ما زه ته سبا واچو کر نور ځان پر منډ کا بیا پری بازار یو شکارو لگا کله ګوې چې مولای سه بوتړ ای سه نټور یم ته بوتړ دلی ونه شه وره نو محترم رونو همیشه ځان معزز ساتي د پیغمبر طریقو باندې صلی الله علیه وسلم عزت دغه کې دي اوس بنیادی خبره دا ده چې موږ د دین په اصل حکمت باندې ځان نه پویو په خبره ځان نه پویو پرون دا ملک کا کال تا اجتماع کے ناستو دا کندار کا کا دال تا اجتماع کے ناستو نما پا بیان کی دا سے ہوئی ما دی ملک کا کا بم ٹول عمر کافرانہ پل سفے کتے ما دو پا شریکہ کتے ما ہم کتے دوم کتے کہ کارل مارکس سوئی او لینن سوئی او سٹالن سوئی لیو او دی ٹول کافرانو سوئی لیو صحیح نو کافرانو پل سفے زکا علم خو کافرانو کتابونو کیوں ٹی دی ہوں دا خوال موجم المفہرس الموجم المفہرس دا ڈاکٹر سپرنگر کتاب دے او دومره بهترین کتاب په علم حدیث کې او مسلمان عالم نه لیکل کېږي عیسائی چې لیکل دي زموږ مدرسو کې پروتي ریفرنس ته پاره راخلو چې تو ګور ډاکټر سپرنگر سوي چې دا حدیث چا نقل کړی دی مې عیسائی دی او علم په غن حاصله او څنګه دې باندې تحقیق کړی دی او بار تقدیر عرض مې کو استاد خدمت کې نو ماوي ماده کافرانه فلسفه کته نه خپل مر کړی ها چې وی دیکھا جو تیر کا کہ کمینگاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی
چې ورسره منډه تړلېوالې او دوی بمونه مونږ خلاصول هغه زمانه کې د بارته دي هغه راته د بمونو مرګري هغه ورته ته قاضي صاحب نن کافر کړي چې ورته ول زناور زامنو په خبره ځان پوه یو دي نیم کافر کړي وي هغه وی چې ما او د کافرانه فلسفه کوي ناجیزانو هر څه ته مې هغه خوم وي ما تلګ ما سر راځه چې زه د محمد رسول الله فلسفه باندې پویون راغی نه بعد کار ما سره فلسفه جوړه چه ده محمد رسول الله فلسفه باندې پویونو ده اغینه بعد ګورا چې دی فلانی فلسفی سے ویلی دی انجل سے ویلی دی ده فلانی فلسفی سے ویلی دی فلانی سے ویلی دی موزتن پدی کې څه چینجز راوسته عزیزانو نو عرض مې کوم تاسو خدمت کې چې عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه اغه تلاوت کوي خو په ولاړه کوي نو وی چې ویلو للمطففین الذين هم الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون الله تعالی فرمای بیخ دیوزی د اغه چا چې هغه متفق دی صحیح دا ساده ترجمه یاره کی نو ته بشه منصور شیخ صاحب ساده پښتو کې ترجمه کوي نو موږ مولیانو دا ترجمه کوچې خلکو پیس تر خلاص دی تاسو وایي صحیح نو افسوس ته متفقین دا نو خلک ټول یو بل ته ګوري څه مقصد صحیح الک ویل هلاک ته وای الله تعالی وای بیخ دیوزی د متفقینو نو چې خدای وای بیخ دیوزی د متفقینو صحیح اخو د کائنات خالق دی اغه تاسو لوی پلانینګ ضرورت شته چې تابعیک وو واسي اخو یو کونه وای ټول دنیا تباہ او برباد نه هغه وای پیخ دیو دینه متفقینو د خپل غصې اظهار کوي اوس متفق څوک دی نو الله په خپل ذکر کوي الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون چې کله ځان له تلینو پوره تلی و اذا قالوهم او وزنوهم یخسرون او چې کله بل له تلینو بیا ټنډای وای صحیح نو خدای وای دې بی خو دی نو اوس هغه وخت چون کې اقتصادیات کې صرف دغه عملیات اوس کوم اقتصادیات دومره ډیر مونږ مایکرو اکنامکس ته ورسېږو دلته تاسو زموږ محمد امین بچی کتاب لیکره نو هغه مال راړه تقریز ده نو مال لګو کته نو هغه څو کلمات مې پیوډیکل هغه کې لیکلي دي چې غربت کا علاج صحیح نو ما ورته محمد امین استاد دا خو د هندو سو کارو ځړي د اخبارو تراشې دي راځه مکړي دي بای دنیا دومره وړاندې تر چې تل اصل کار ورو تور پتی را روانه غربت او ما خلک د افسره کتاب واخلي ما غوي کې نسو وظیفه پکې خول د چې دادي او وي د شپې نو د سترو باران در کړو شي ناجیزانو عرض به کو دا کوم په پیسو په تلی ونی شي ویو نو عرض به کو نو تاسو خدمت کې چې الله فرمایي چې ویل للمطففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون دا د مایکرو اکنامکس دور دی دلته په کمپیوټر باندې تا چیټ کوي کله چیټ کوي صحیح ا مختلفه طریقې دي تاسو مضاربت پیژنده دور سره وای نه هغه مفتیانو تبلیغي راغی په دې مضاربت تین تیر کړی تبلیغي بدنام کوي مولا ته به بدنام جسټس دوست محمد په خپل ریمارکس کې وي او په خپل کمنټس کې وي چیف جسټس چې مال شرم راځي نو خو دوره مذهبي سړی نه يم خو دغه مولا چې خلک ورته مفتی سی او مولوی سی وي او دغه تبلیغي چې خلک ورته امیر سی وي چې دای خلکو سره دومره لوی دوکه وکړي مونږ چرته لاړ شو چا باندې اعتماد رسول دین ګلایانو صاحبانو ته وایم داخه خلق دی خو انسانان خو دې معاشره کې اوسېږي دې وجه کله کله زه په خپل بیان کې ووام وام طالبان زما ټول خوښ دي او د هغې وجه دا ده چې د هغې خواهشات نشته بس یو غریبانان دغلته د جوماتونو کې دېره دي او څوک حفظ کوي او څوک نحو امیر وایي څوک سرفمي وایي صحیح او په وچه ډوډۍ ګزاره کوي تا زموږ کلي خلک خو ډېر مشهور دي بین نظیر صاحب خدای وبخښي نو ماته یو ځل د 15 لکو روپو چک راوړېږه بیا دویم ځل بیا راوړېږه ما دواړه واپس کړه نماتے ہوئے قاضی صاحب آپ کے مدرسے کے لیے مزید کا بھی انتظام میں عورتیں میں محترمہ میرا مدرسہ ہے نہیں میں میرا مدرسہ ہے نہیں آپ ماں تو یہ دونوں چیک آپ کیش کر دیں تو نیکسٹ ایئر جو پیسے آئیں گے تو اس میں مزید کریں گے میں محترمہ میرا مدرسہ وہ مولانا نے مجھے جھوٹ بولا میں مولانا نے کیا بولا وہ آپ میٹنگ میں نہیں آئے تھے رمضان کا مہینہ تھا تو اس نے کہہ دیا کہ وہ مصروف رہتے ہیں رمضان میں وہ درس میں مصروف رہتے ہیں سینکڑوں طلبا ہوتے ہیں وہاں وہ تو میں سمجھی کہ آپ کا مدرسہ میں عورتیں میں نے زماں مدرسہ نشتہ اگے پسند کے دان رہا تھا مدرسہ نشتہ پسل گن طالبان جسے مقصد نہ ماں عورتیں میں زماں مدرسہ نشتہ زورت خدا نے پارا سبق وام اور زماں کے لیوال والا خدا نے پارا ڈوڑائے ورتے یہ تو بڑی عجیب سی بات تو کتنے ہوتے ہیں میں نے کہا سینکڑوں ہوتے ہیں تو آپ کے گاؤں والے ان کو کھلاتے پلاتے ماں عورتیں میں زماں کے لیوال آگے خخا لگتے اغی مایدا زان د پاره سعادت غنی بچای احسان نه اغی چې طالب له ډوډۍ ورکې نو خوشاله شي چې خوشاله شي زما د کور د الله په نوم باندې یو دیندار ته وته نو طالبانو خواهشات دي صحیح امای مولیان مې سخوخی او سمینی خوخه